سلامونه درنو لیدونکو، نن درته یو ښکلی او د پند نه ډک داستان لرم. تمه ده تر پایه وګورئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. ماهره او احمد د ماشومتوب ملګري وو. له هماغه ماشومتوب څخه یې په زړه کې د یو بل مینه وه. احمد د ماهرې کور په څنګ کې اوسېده او کله به چې د یو بل دیدن ته زړه وشو نو احمد به د بام په دیوال باندې ماهرې ته اشاره وکړه او دواړو به پټ په پټ له یو بل سره ملاقات کوه. یوه ورځ د ماهرې کاکا په جرګه راغی او هغه یې حامد ته چې هغې څخه 10 کاله مشر وغوښتله. ماهرې مور پلار هم راضي وو. هیچا هم له ماهرې څخه پوښتنه ونه کړه او دسمال یې ورکړ. کله چې احمد 1 کال وروسته کلي ته راستون شو او له کوژدې څخه خبر شو نو هماغه چې احمد یې کور ته راغلو او د کور په انګړ کې یې په چغو پیل وکړ: ماهرې، زه به تا ته د یو آرامه ژوند کولو اجازه در نه کړم. تا زما ژوند تباه کړ. مینه دې له ما سره وکړه او واده به اوس له بل سره کوي. که ته زما نشوې نو د بل هم نشي کېدی. کله چې ورور دا خبرې واورېدې نو سمدستي یې ټوپک ته لاس کړ او احمد یې 3 ډزې په سینه وویشتو او وروسته یې خپله خور ووژله. ورور یې د خور خبرې وانه ورېدې او نه یې هم د دې دواړو مینه ولیده، بلکې د خپل بې ځایه غیرت لپاره یې احمد او ماهره بې ګناه ووژل. د احمد کورنۍ هم آرامه نه و، بلکې د احمد د وینې بدل یې په وینه واخیست او د ماهرې ورور یې وواژه. تر ننه دا قصه همداسې روانه ده. یوه معصومه او پاکه مینه په ناسم سوچو او ناسمو خلکو په ناسم درک سره نن سترې دښمنۍ جوړې کړې چې د ټولو آرام ژوند یې حرام ګرځولی دی.